د نظام د ړنګېدو په اړه د اشرف غني د ورور تازه خبرې امریکا څنګه افغانستان سره ناځواني وکړه جزئیات یې همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د اشرف غني ورور حشمت غني په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دي چې امریکا د افغانستان نظام په خپله جوړ کړی و او اوس یې په خپله بیرته ړنګ کړ. نوموړی زیاتوي چې د افغانستان د وروستیو بدلونونو په پایله کې دا ښکاره وه چې قدرت باید طالبانو ته انتقال شي. دی وایي ما د طالبانو سره په خپلو خبرو کې هغوی ته په ډیر واضح ډول وویل چې امنیتي سکتورونه دې دوی په خپله کنټرول کړي خو د دولت نورې برخې د مسلکي کسانو ته وسپاري. نوموړي د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو په هکله څرګندونې کړي دي او ویلي دي چې د افغانستان نور ګاونډیان دا ظرفیت نه لري چې د افغانستان سره د پام وړ مرسته وکړي. خو د دې سره یې زیاته کړې ده چې ایران دا وړتیا لري چې د افغانستان سره مرسته وکړي. دی وړاندې وایي چې پرته د ایران له مرستې دا ګرانه ده چې په افغانستان کې دا حالات او شرایط ښه شي. د مشخص نه دي ویلي چې ایران باید د افغانستان سره په کومه برخه کې مرسته وکړي. حشمت غني په خپلو خبرو کې د فساد په هکله هم څرګندونې کړې دي او ویلي دي چې په کابل کې فساد داسې شی نه و چې پخوانی حکومت د ټول کنټرول کړی وای، ځکه په کابل کې د بهرنیو هیوادونو سفارتونو خپلې مهرې او کسان په افغان حکومت تحمیل کړي وو او حکومت په داسې حال کې نه و دا چې خلک لرې کړي. نوموړي همدارنګه ویلي دي چې ایران کولی شي په افغانستان کې د قانونو په برخه کې پانګونه وکړي او د دې تر څنګ په افغانستان کې زراعتي ځمکې او اوبه شتون لري. ایران کولی شي د یو ګټور شراکت سره دلته پانګونه وکړي. د یادونې ده چې د طالبانو راتګ سره حشمت غني له کابله تللی نه و او د طالب مشرانو سره یې بیعت هم کړی و. ګرانو لیدونکو، تاسو په دې اړه څه نظر ورکوئ؟ خپل نظریات مو د محمد اشرف غني د ورور د حشمت غني د دغو څرګندونو په اړه راسره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو ویډیو ګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.